لغمان کې طالبانو څلور دیش کسان له بنده آزاد کړی دي. لغمان ولایت کې نن د چهارشنبه په ورځ له وسلوالو طالبانو سره بندیان څلور دیش کسان خوشی شول. اتلس پالی شنګ و دولت شاه او نه پالینګار ولسوالی کې طالبانو خوشی کړی دي. چنن لغمان مرکز مهتلام کې د لغمان والی محمد اسف ننګ او نورو مسولینو سره هم ولیدل. لغمان والی ویان اسدالله دولزی رسنوی سره په خبرو کې وویل نن زمګه څلور دیر شوادوال چې دوی وسلوالو طالبانو بندیان کړي نن آزاد شول. خپل کورنۍ سره به ان شاء الله لدین وروسته یو ځای کیږي، خپل کورنۍ ته به ستنې کیږي. د افغان حکومت لومړیتوب سوله ده او موږ د سولې غږ کوو او سولې ته لومړیتوب ورکوو. زموږ هیله ده چې رواني هڅې واقعي سولې ته رسېدو له خاطره یو ښه پایله سره ولري. دولزی زیاته کړه دا به وروسته معلومه شي چې خوشی شوي وکي څومره امنیتي ځواکونه دي. آزاد شوو کسانو کې د لغمان سربیره د ننګرهار، کونړ او نورستان اوسیدونکي هم شامل دي.